ګرانو کتونکو زمونږه په دغه پروګرام د شریعت پرانا کې سوال او داغه جواب کې یو ډیر اهم سوال دی، ډیر اهم. او نن سبا ز اکثر ګورم چې خلک موږ نه تپوس کوي په دې کې ډیر زیات خلک مبتلا دي. او هغه سوال دا دی چې مفتی سے محترمه په ویډیو کال باندې جنې سره نکاح جایز ده که جایز نه ده؟ دا به تاسو ته اندازه لګي دا ډیر اهم سوال دی. یعنی یو په یو ملک کې دی، په یو ځای کې دی، یو بل جنې په بل ځای کې ده، آیا په ویډیو کال باندې چې بالکل یعنی لایف رواني یو بل ته یعنی ویډیو کال شوی امر تخکاری دا امر تخکاری، نو آیا شرعاً دا نکاح صحیح ده که صحیح نه ده؟ ګورئ دغه ملګری ته زما جواب دا دی، د شریعت په رڼا کې جواب دا دی چې نکاح دپاره شرایط دي او دا شرایط دین او اسلام مقرر کړي دي. دا یو عالم نشي مقررولای، یو مفتی او مولایا نشي مقررولای. دین اسلام چې کوم شرایط مقرر کړي هغه دا دي چې په نکاح کې به ایجاب او قبول دا په یو مجلس کې، په نکاح کې به متعدد څوک چې عقد کا عقد دا به په یو مجلس کې، یا به یو وکیلان په یو مجلس کې، یا دا څوک چې سره نکاح کا دا به په یو مجلس کې، گواهان به په یو مجلس کې، ایجاب او قبول به په یو مجلس کې. دا ټول شرایط دي نکاح لپاره. نو په ویډیو کال باندې چې څوک سره نکاح کا نه هغه دواړه په یو مجلس کې، نه گواهان سره په یو مجلس کې، نه وکیلان سره په یو مجلس کې، نه ایجاب او قبول په ما ورکړې و او ما قبول کړې د ایجاب او قبول نه هغه په یو مجلس کې. جنې په پاکستان کې دلته وایي چې ما خپل نفس ما هر وخت اختیار ورکړی دی دا ایجاب دی، سړی په انګلند کې الته وایي چې ما قبول کړې ده، نو ایجاب دلته وشي پاکستان کې او قبول په انګلند کې وشي په ویډیو کال باندې. دا نکاح بالکل نه کیږي. داسې نکاح چې چا کړی دا غیر شرعي نکاح دا، خدا را دین نه مذاق م جوړوي. په یو نن سبا په هر فیلډ کې اناړیان زیات دي. طالب چا فتوار کړي اب پوېږي نه، ضروري نه ده چې ته په یو عالم دین باندې اعتماد کړي. چې څوک محققین دي په ټول احادیث باندې ورته عبور حاصلي، مطالعه کړي، سټډي کړي، فقهي کتابونه یې کتلي، په ټول باندې نظر اچولې او په اخر کې چې کوم حق دی نه چوړ هغه څوک ورته بیان کا هغه دا دی چې نکاح لپاره کوم شرایط دي، چې گواهان به په یو مجلس کې، ایجاب او قبول به په یو مجلس کې، دا کوم چې دواړه سره د نکاح یو عقد کا دواړه په یو رشته کې سره چې د بندګي دا دواړه به په یو مجلس کې، دا نکاح لپاره شرایط دي. په ویډیو کال کې دا یو خبر هم نه، لہذا په ویډیو کال باندې نکاح کړل بالکل ناجایز ده او دا نکاح منعقد نه ده. ها داسې ده وکا چې د دم ځان طرف نه وکیل مقرر کا او غدم ځان طرف نه وکیل مقرر کا، دا دواړه وکیلان دراشي په یو مجلس کې ده، هغه دواړو لپاره د دوه گواهانو په منځ کې ایجاب او قبول وکا، بالکل نکاح صحیح ده. صحیح طریقه په اسلام کې شته، باید چې هغه انسان اختیار کا. لہذا په ویډیو کال باندې داسې طریقه باندې نکاح کړل دا نکاح شرایط پکې نه دي موجود، لہذا نکاح نه کیږي. چا چې داسې کړي دي دا نکاح نه ده، فوراً لیدا دا دواړه سره جدا کا او دا سه شریعت سره کلواړ دی. نعوذ بالله من ذلک. دا سه په اسانه باندې یو کار چې څه حکم د شریعت ته په کار د چې مونږه نفس داغه تابع کړو، په دې کې مونږه چون چرا و نکړو. الله تعالی د مونږ له په خبرو عمل کول توفیق راکړي ان شاء الله. ګرانو کتونکو بیا تاسو طرف نه چند سوالات مونږ لرا شي، مونږ به داغه جوابات کړو. تر هغه دمه پورې خپل ځان خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.